بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم گرانو کتونکو مینوالو دوستاو سر یو زل بیا د شیشې په وړاندې دلته مونږ یو ځای ته راغلي چې نوم یې دی ملکنټری. او ماشاءالله ښایسته ځای دی، ښایسته هوا چلیږي او د دې اوبو نه پکې دا نری نری پشمون نه ځي. دا تاسو لیدلی شئ ستاسو په وړاندې دا ورسره خوشه دیخوا لاقې دي ماښامې ټایم دی او دلته بګین د پیډ هغه چې کوم ښکاري دا دوبندې ده او دا دلته په دې د دوبندې په دې روډ دی درګې په لار باندې کالج چې کوم درګې کالج راځي. زموږ سره دلته یو کس راغلی دی میلمه دی، د دې ځای اوسیدونکی دی. نو دنه بند تپوس وکړو معلومات پوکو چې دوی دا دې خو وایي چې لکه ډېر زیات رشي دلته او د جمعې په ورځ خاص کر ډېر زیات رشي. دا تاسو سره دا دی او دې بتاو. السلام علیکم ملګرو، ښکلې ځای دی دلته چکر روخی او ملک انټری دوبندې په دې لار باندې دی او ډېر مزدار ځای دی او نن پکې دا ګڼه لږه کمه ده او نوکل پکې ګڼه خسی وه برابري او ښکلې مزدار ځای دی چکر روخی خامخا د زګې وینې او مزې تې والې او مونږ راغلي نن تاسو څنګه راشئ؟ دا دادا خبرې وې نیمې ته اولا دی مې چې تاسو دا وینې او ماشاءالله ډېر زبردست هوا چلیږي. بل یخ موسم دی کې نن حالانکه درجه حرارت د ګرمۍ نن 43 او ډېر زیات ډوب دی. نو مونږ پخپله دلته رالوږو زه دونه یو وجود بل لږ یخ شي انجایمنټ به وکړو. ښایسته هواګانې چلیږي ماشاءالله. دا تاسو لیدلی شئ دی ورسره نور هم دا کسان دي هغه دین یو چینال تنده ډېر کسان پکې پاتې کیږي او زه ستاسو اجازت غواړم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.